د ترکیه کډوالۍ ادارې د رپورټ خپرولو سره وایي په 2019 میلادي کال کې نږدې 500,000 یا 15 لکه بې قانونه کډوالۍ نیولې دي. اناتولي خبریا ژان د ادارې له خولې زیاتوي. د افغانستان، پاکستان، سوریې، فلسطین، ایران، عراق، ګرجستان، میانمار او مالدیف وګړي د دې لیست په سر کې راغلي دي. د دې شمېرو له مخې نیول شوو کې 1,99,000 ډېر افغان کډوال دي چې تر 2013 کال شمېر دوه برابره زیات شوی دی. خو ترکیه کې تیر کال د ایران له 2,000 ډېر کډوال نیول شوي چې تر 2013 میلادي کال نږدې 1,000 کسان کم شوي دي. د ترکیې د قانون له مخې څوک چې دغه هېواد ته بې قانونه ځي تر نیول کېدو وروسته د کډوالو سندو لنډمهالو په انغاړو کې ساتل کېږي او الوتکه کې خپل پلرنی هېواد ته استول کېږي. ترکیه کې پر 2019 کال د نیول شوو بې قانونه کډوال شمېر د 15 کاله مخکې یا د 2014 کال په پرتله نږدې 8 وارې ډېر شوی دی. اناتولي خبري اژانس وایي په 2013 کال کې ترکیه کې نږدې 1,00,000 افغان کډوال نیول شوي. انقره کې افغان سفارت وایي ترکیه کې ډېر نیول شوي افغانان داسې کسان دي چې بې قانونه دغه هېواد ته تللي او ګام په ګام په خپله خوښه استول کېږي. افغان سفارت کې د کډوالو چارو کارمند فرزانه رشید رحیمی وایي نیول شوي ترکیې د مختلفو ښارونو په نغالو کې ساتل کېږي او د خپلې خوښې ستنېدو پاڼې له سفارت څخه ترلاسه کوي. هغه له بی بی سي سره خبرو کې زیاتوي ملګرو ملتونه له ترکیه افغانستان ته د کډوالو ستنېدو لګښت ورکوي او له کابل اړوند ولایتونو ته د تګ لګښت د افغان حکومت پر غاړه دی. د دې سفارت په خبره له 9,000 ډېر افغان کورنۍ ترکیه کې د ویزې له مخې اوسېږي. وروستیو کلونو کې په تېر له 2014 کال وروسته د امنیتي وضعیت خرابېدو پسې ډېر افغانان خپل هېواد پرېښستو ته اړ شول.